الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم زمام الگرو امید لرم درب نه تاسو بخیر او زه تاسو سره د اسد غالب ټي وي د طرف نه یو خبر مختصر غو نه شیر کوم او خاص کر د یوټیوب باره کې چې کوم مرګرو نوی چینل کریټ کړی دی واغی باندې کار کوي دوی سبسکرایب نشته دوی لایک نشته انو هغه د څنګه چې کوم د سټپ بای سټپ مخ کې زی او دې کې به چې کوم د ورکینګ څنګه کوي او دې ته به ټایم څنګه ورکوي نو دې ته ټایم ورکول خو هر یو کار ته لازمی دی خو خاص طور پر د دې د پاره ورکینګ دا چې دا که تاسو کوم نوی چینل ملګرو کریټ کړی دي هغه د پکا دي چې هغه اخ شان خپل وړو چینل ور سره د کوړو وړو دارو سره چې کوم نن تعلق ساتي نو هغه دا وړو وړو یوټیوبران چې کوم دي چې یو بل سره کمنټس باندې او باندې یو بل سره رابطیو کی یا یو بل تر فیسبوک شو یا انستاګرام شو نن سبا ټول لکه خامخ انستاګرام لایک شو فیسبوک شو ټویټر شو یوټیوب شو یو کانټیکټ د هر باندې یو نو هغه ته پکا دي چې ټول د دې لکه مثال ګروپونه جوړ کی یا ګروپونه نشي جوړ دی یو بل سره دغه شان کمنټس شیر کی او هغه باندې هغه مخ کې یو بل سبسکرایب کی لایک کی دوستانه تو زمانه بل دبل نن او هغه سره ستاسو چینل بس ټیپ بای ټیپ بره زی او دغه شان نورو بس تاسو چې کم دنو چینل زر تر زر مونټایزیشن ته جوړ شي او تاسو به یو خپل ارننګ چالو کړئ نو د دې لپاره تاسو له پکا دي چې تاسو ټول ملګری مل ملاپو او د دې په ګروپونه جوړ کړئ نو ان شاء الله نیو ملګری چې کم دي هغه په دې خبره باندې عمل وکړي ان شاء الله چې ډیر زر تر زر لکه 15 میاشتې سلور میاشتې دې کم څه کم لکه سلور 15 میاشتې ټایم دې چې تا نوې چینل کریټ کو نو هغه باندې وتا ته داسې نه سال لتا تار نه راځي هغه باندې ته ویډیوګانې اپلوډ کې مې یوسی باندې کې پوهېږي دا کشن داړه به ویډیوګانې ورکه هر سړی پسې بازی رکتا مثال ته په کاروبار باندې کې ته په سافټویر باندې کې ته په انجینیرنګ باندې کې ته په هر یو سیس باندې ډیسکشن کې نو هغه لپاره به توزی او هغه ورکینګ به کې نو هغه به تا ته سده مې داویږي کنه ته خپل ویډیوګانې ورکه یا د بل ویډیوګانې غلا کې هغه ورکه نو هغه اس یو فضول دا چې کوم نن ځان کړول دی هغه باندې تاسو اس کیس ما ارننګ تاسو ته نشه راتلی ولې چې یوټیوب باندې دوه غټ بیس جوړ کړی نه هغه دا جوړ کړی دی لپاره دی چې دا هغه هر کیس مستاسو د ویډیوګان مغلانې ولې شي دوه نمبر نیولې شي هغه نه خدای چې په خپل یو بل سره مې ملا په خپل ویډیوګان وکي یو به فیم خصوم شي دې سره یو بس تاسو چینل دې سره چې کم دنو په بلندای شي یو به تاسو ته چې کم دنو د په خطرې کې لو یو چې کم دن لار مې لو شي نو کوشش دا کوي تاسو په خپل بنیاد په خپل بیس باندې کړئ چې تاسو بنیاد مضبوطی تاسو چینل مضبوط ته تاسو کاروبار مضبوط ته کله چې تاسو بنیاد فاونډیشن نه کمزوري نو ته بالکل لکه افضل اړه به مخکې ته زورو نه کې خو ته سکو لري نشي نغې نه خدای چې تاسو په خپل چینل باندې په خپل کار کوي او خاص طور پر چې کوم دنو بیا زمونږه اسد غالب بای نوې چینل کریټ کړی دی نو تاسو د دې چې کوم دنو سبسکرایبر جوړ شي دی تاسو جوړ شي دا غشا نور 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 یو بل ستاون کوي ان شاء الله امید لرم در خپل چډیر لګ وخت به تاسو ان شاء الله زمونږونه یو خپل عام کوي او تاسو به یو خولي انداز کې په یو خولي وخت کې په نوو ویډیوګانو کې ان شاء الله په غټو غټو چینل سبا ته حاضر یو نو امید لرم در خپل چې ان شاء الله تاسو به په دې خبرو باندې عمل کوئ زه زویب الرحمن د اسد غالب ټي وي د طرف نه والسلام.